کم دے بیس سکور ٹو سکور میچ تے تے زور لگا اس گورا مچ چت سکے نہ نہ جاوید لالا نہ سے منا دی لائف دی فرشن تے سعید مگر ٹوٹا بن تے کے پر خاص خبر مگر پھٹا بن تے نہ تے نک داد کے حکمل کماندان سے بھی مکا گاد سعیدو چھک ڈبل ٹپ نہ کی والا چھ ڈبل ٹپ نہ مکا گاپ شاہ پاؤ وے سڑائی دے دو بول خرید کون سا داما ہاں پرایاب خانا ہو دالا کا چمڑا شو پہ کر کام ڈبل ٹپ سکائی تار سے دال بخبل تے کم دے تباہ کری والا با نہ او گا صدام نرا میں او گا سوت نہ بگی کوئی شو ارنی دی بنا چتا ارنی دی بنا چتا ارنی کلا پے او زے وے زری وی کچا مچ نے تل دا کچے کو ہوتا نہ سی نا کچا کو ہوتا چن سی خدا وی دا وقت تے سوچ پنا کا میوٹ میں کڑ رہا ہے آپ کھانا بچائے نہ بچے خدا پاک بدائی تھا دغا سے غلی کرائی بھی صحیح دو مگر اسنائپ سیکھ نشتے اسنائپ کی گدا والا بلے جاوید لالا ہلا تے مر دے مل گئے اخری وقت کے بل گئے اخری وقت کے حکیمہ یس نہ وال دو سی او دا بار ٹپ نہ کی دا او دا تا کما گانا ولا گما ہاں دا جما کسان وہ کلیل وہ کلیل وہ کلیل مارے کیٹوا کو ظاہرا بچے کیٹ بچے کیٹوا کے ڈیر آسان دے ڈیر ایزی دے گانا لگو مورے گا اوکے تو صدام اخوا وقت اوکے اوکے کلیلا پنچ حال اوکے قربان برو کلیلا پنچ حال اوکے قربان برو جارجیا زما پا زما پا ایکون باندې وارننګ دے زنا غوړم ستاره خراب شي اوکے زه دا خراب د شي تونه مو زیات تای تا دی با خا داس خو کی ساوی چې ما اکاونټ خرده کنه جام وکا جی السلام علیکم سوال دے خای جوړه سلام خو کم سپیل فلټر والے دا د سکړی دي ځان سره دا د پوز دان کی پیر وای چې دی لره کما د فلټر نن پکې چوکرا چوکرا ښکاری کلیله تو کرا چوکرا ښکارم چوکرا گای ښکارم پنیشمنٹ را سر پسو کے ویا پنیشمنٹ با وچ وی پو پانچ کے صحیح تھا لے دیکھی صحیح دو اوکے مگر لائے دوسرا شیف کے صحیح دو استانو ڈبل ٹیپ فل سپیڈ کے صحیح دا یوسو کے لائے دوسرا شیف کے نا صحیح دا استانو خبر تا مگر ڈبل ٹیپ دسا کے 5000 نے پنیشمنٹ گائز ڈبل ٹیپ پلیز کے پلیز اگر سر خلے جی جی ویا بس لش کی خلے جا استانو فل سپیڈ کی دبل ٹیپ فقط سار تا وا کو خط سار خوری صحیح دو استانو سمرا کسانی ڈبل ٹیپ پلیز کے پلیز ہیلو الحمدللہ ائی ایم گڈ ہاؤ ار یو خدائی تے پری دے صحیح دو ہار تھی گاب شاپ لے گوی ٹھیک بلگری مین اوال وی خپل بو دل تک نی گاب شاپ لے گوی مگر ٹول ڈبل ٹیپ دے سکے لا دوسرا شیر کے دا سن منا دا ٹک ٹاک اے جان کری دستان نظام سر شدی کنے یو یو گل کی دے ڈبل ما تا کھلاو کئی خا اوکے ٹول ڈبل ٹیپ اوکے ٹول یا جام ہوا کا بچہ وے کلیلے سنگ گئی والا شکر دے تا سنگ گئی اس پہ ورز دی سنگ گئی دی ملگری انڈی والو ان سبا دی جون کے سر آوان دی دسے خاص ویلکم بھائی برادر
رجبوت 5000 تای پنشمنت 1-1 میچ ا جون کی د سره وان دین سبا والله چ حالات ډیر خراب دي ولی ٹھیک ډبل ټیپ نه کی خدای د خلک سره وی سیور شو کته ای سو کی ته ده او دی بانان بس تر شی وی کنه ته د سو ګل ټو لایف خبر نشون چې سره د اختیادو ټول ډبل ټیپ د رجبوت ټول بم جمعی ورځ ده کنه زکه هو څو بجې دی ولتا خیر اوس خواته بجې شو خو دبل کې به پلی کړو بای جان دستانه دا گیم 5K اوکے ڈبل کیو کا 5K دی 5K ڈانس پہ ڈانس پہ کین نن دیا اوکے پلیز کے پلیز دا ٹیپ پیس کے دستانو مائی یو کی نو اے دو قربان اگر ٹول ڈبل ٹیپ دے سکے فگو فگو کا میں تو نام جار شام کلیلا او واد دے کلا دے ودا میں یا نہ دے کلا اے چلا بکے والا دس وقت چے بل جمی کے بھائی کوام قربان دسمبر خیر دے نشتا مشکل دا یا خان کی چا خدی سات دے سرا تیر بھی سائی دو تاما دلک بدلک خوخی دستان ڈبل ٹیپ اوکے ڈبل ٹیپ پہ سکور راکن ڈبل ڈبل پلیز دوستانو تا مشکل سفارت تو پو ابو دبائی کی نہیں کپا دبائی کی دکھو دبائی کی اما مد ابو میسید لو کیا گا ٹول ڈبل ٹیپ دے سکے مل گاری لائف شیرنگ ہوتا ہے خجی یا ہاں بس لش کی خطر نازخ والا دبئی کی ہم نشن کرائی تے درشن تو سے خپل پر گرام کو مغلی گئی پھر کسان ناس تے یو گیم کم صرف تے تا گیم من کی نار بے اسم صحیح دو قربانو شمال گیر ٹور دا بار تے کائی دیکھے وائی چا بزبائی تا لڑ شی دبائی تا دے خالا گوڑی چی دو بزبائی تا لڑ شی دبائی کی دے خالا گوڑی اخمد یو زی کے دن سی بیانا گواری نا اخمد خونائے گروے گیا ہے والا کا اخمد لیا اگر ڈبل ٹیپ دے سکے میں اگر 5000 دی سائی جو ٹول ڈبل ٹیپ کھائی ٹول ڈبل ٹیپ دے سکے میں اگر لائف دے سر شیئر کھائی جا احمد نے خود احمد نے وہ میں کہتے احمد خود چوائی جا خو ریحان ایک ڈبل ٹیپ ہو کہ یار خطیص والا زه خو دبي کې هم نشم کړای دې ګاره چې د شن کني هغه تر بلاو کچ یا هو تا دې رې شروع کړي هي جن نه پیغام څه دی ویل تا بلا کوم څه مطلب وینې شم په خبره دې دې راغلم یا خو ته دې سره خبر به شو میسج بو کو ټول دا ورته څه کوي ته خدا دې چې دا داړه خو څه دی ګلف کې پلی دوستانو ډبل ران او ګلف کې پلی جس 5 کې ډبل دوستانو ګلف کې پلی خوشنه دوستانو ڈبل آنا کے رکھ لو دس جی با غدی دو میچ دائیں او تھینک یو کنگ خان تھینک یو تھینک یو تھینک یو مستان یو کس بل بل سوکشتا غلی مپری دی پی آواز پلیز